او د داسې یو افغان ماشوم خبر شئ چې د عمر او پوهې پورته نبوغ له ځانه ښیي. او آخري خبر دا چې د سباوون ننګرهاري په نامه یو ډېر ځیرک او استعداد لرونکی 10 کلن افغان ماشوم پوهې او جرأت په ټولنیزو رسنیو کې د ډېرو خلکو پاملرنه جلب کړې. سباوون دا وخت په پېښور کې د ښوونځي د 5م ټولګي زده کوونکی دی او په عین وخت کې نورو ته درس هم ورکوي او د انګلیسي په شمول په څو نورو ژبو هم غږیږي. د سباوون ننګرهاري د وینا او ویډیوګانې په پراخه توګه په انټرنیټ او ټولنیزو رسنیو کې خپرې شوي دي. مننه چې په تلویزیون، رادیو او انټرنیټ کې له امریکا غږ سره مال یاست او هیله ده چې همداسې تل موږ سره مل اوسئ. آشنا صاحب مننه صدیقي صاحب. زه باید تاسو ته دا هم ووایم چې د نیک تصادف نه دا دی وبګورئ چې دا بااستعداد افغان چې تاسو یاد کړو سباوون ننګرهاري همدا اوس موږ سره میلمه دی او همدا شیبه به واورېدل شي چې دا 11 کلن بااستعداده ځیرک او فعال سباوون ننګرهاري په پېښور کې د 5م ټولګي شاګرد دی. د ذاتي وړتیا، نبوغ او هوښیارۍ له برکته یې د خپل عمر زیات کار او فعالیت کوي. په دې کم عمر کې په 4 ژبو روانې خبرې کوي لکه چې واورېدل. د خپل مکتب همزولو ته درس ورکوي، آزاد خبریال دی او مرکې کوي او ډېر نور داسې استعدادونه لري چې خلک حیران او د ولس پام یې ځان ته جلب کړی دی. سباوون جانه خوشبختانه چې موږ سره یاستئ، تاسې ستړي مه شئ او پوښتنه مې دا کوله چې دا څنګه دومره کم او خام عمر کې پخې خبرې او کارونه کوئ؟ पहला तासु स्तड़ी मशयो इकबाल लाहौरी रहमतुल्लाह अलैह हुए इकबाल भी इकबाल से आगाह नहीं, इसमें तमस्खर वल्लाह नहीं. नोजब हम तासु सदैव कि सबून भी सबून से आगाह नहीं, इसमें तमस्खर वल्लाह नहीं. नो तासु कजमा कम मिनवाली का पदे बानी पुशवी नो डे रखा केंद्रे के डेर उठी मीनिंग ने پوه شوم. یعنې ته دا وایې چې ډېره ژوره معنا لري ستا دا شعر او دومره لوی فکر سره یې ولې په دې خپل افغاني هویت باندې ډېر ټینګار لري لکه سباوون ننګرهاري د یو ولایت نوم دی ستا تخلص او څه فعالیت لري همدا اوس؟ زه نن سبا د انساني حقوقو لپاره زه اواز مې اوچت کړی دی او زه به انشاءالله تعالی ډېر زه زما چې کوم پلانز دي نو هغه به زه په افغانستان کې چې کوم 4 صوبې دي په هغې کې به زه په هر یو کې به زه انسټیټیوټ به کولاوم چې کوم نه زه تربیت شوی یم او انشاءالله تعالی همداسې ادارې به زه کولاوم. صحیح. یعنې غواړې چې دا خپل انسټیټیوټ یا هر مرکز چې هر فعالیت کې دا د افغانستان په 4 ولایتونو کې نمایندګي ولري او کار وکړي. ډېره ښه. یو بله پوښتنه هم درنه کومه، داسې ښکاري چې تا خو په 2 ژبو باندې روانې خبرې کوې، دا د ژبو په برخه کې یوه جمله مثلا په همدې 4 ژبو چې د زده دي ویلی شي چې مثلا تر هر څه زیات د څه شي سره مینه لري؟ زه به سټارټ د فارسۍ نه وایم. ما هموی انسانه ما انسانیت سپورت میدهم. من انسانیت بسیار محبت دارم و ما برای انسانیت کار کرده میخواهم. کار یا دل ما بله، یعنی چې کار میکنم. درست. او په نورو ژبو کې مثلا انګلیسي کې ویلی شئ؟ Well, I would like to say that I love humanity, and my name means just it is according to humanity. Well, what my name means is that food, health, education, and security. مننه سباوون جان ننګرهاري. کور د ودان خدای دې وکړي چې خپل وطن ته بیرته ستون شي او همدا ارزوګانې دې هلته پوره شي. کور د ودان کامیاب اوسئ، سرلوړی اوسئ، خوشحاله اوسئ.